بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم یو دوه کوشچنې دي مرګرو ته پوس کړی دی اولنی دا دی چې که په فاینل کې باران وشو نو سبی نو فاینل کې که باران وشو نو هغې سره ریزرو ډی شته بیا به په بله ورځ باندې او که په هغې باندې هم باران وشو نو بیا به پاکستان او انګلینډ دواړه کمباین وینر شي صحیح ده بله خبره دا ده دا خلک زمونږ یېرېدلی دي پرون چې انګلینډ کما پیټاهی وکړه د انډیا ټیم لا نو سوې وې مونږ ته یاره په کار ده کنه دا کوېشن ده چې کیا همې ډرنا چاہیے کې نه نو خبره دا ده چې انګلینډ یو سترونګ ټیم ده دا خو هر چا ته پته ده نو د ورلد کپ کې د انګلینډ او د آیرلینډ میچ او انګلینډ یاریدل نو نو آیرلینډ ورسره داسې چل وکړو ا میچ ته وګټو بیا د پاکستان او د زیمبابوې میچ نو پاکستان زیمبابوې نه یاریدو نو زیمبابوې ورسره چې کوم چلو کو خو تاسو ولیدو کنه او بیا د ساوت افریقا اینډ د نیدرلینډ میچ کې ساوت افریقا هم ډېره اوور کانفیډنټ ورته ووایا نو ریزلټ تا ولیدو نو یاره خو زما په خیال نه ده په کار خو مونږ په دې میډیکل کې داسې چلی چې پیپر نو په سټوډنټس باندې ډېر زیات ټینشن وي نو ټینشن خو نه یې اخیسته په کار خو دومره احساس یا دومره ټینشن اخیسته په کار وي چې ته په کتاب راغستو مجبوره شې لکه دا خبرې چې تا سره لږ هغه احساس وي چې هومورک ماته کول دي نو د انګلینډ ټیم سترانګ دی دومره ټینشن پاکستان ته اخیستل دي چې خپل هومورک صحیح وکړي ځکه مقابله به سخته وي داسې نه ده چې لکه بغیر تیاری ته ورشي نو نور خو په کرکټ کې ډېر غټ غټ بیټسمینان ویو ریچرډ هم خلکو آؤټ کړی دی او ټینډولکر هم خلکو آؤټ کړی دی او انضمام به هم آؤټ کېدو او بابر اعظم هم آؤټ کېږي او ویراټ کوهلی هم آؤټ کېږي او دا بټلر به هم آؤټ کېږي او دا الیکس هیلز به هم آؤټ کېږي دا ټول آؤټ کېږي دا آندډۍ خبره چې په آندډۍ څوک کارکردګي ښه کوي نو پاکستان ته خو یارېدا بالکل نه دي په کار د هغو سره بیټنګ کې سترنت دی د پاکستان سترنت د دو بولینګ دی او هغه دومره ښه بولینګ دی چې زه تاسو ته مثال درکوم د ساوت افریقا خلاف هغو ټیک ټاک ټیم او پاکستان ډېر ښه بیټنګ وکړو خراب شو دې سیمی فاینل ته په یو وخت کې انیشم ولاړو او ډیرل میچل دا ډېر ډسټرکټیو او اګریسیو پلیئرز دي خو دو ډېر کوشش هم کوو چې لکه باونډري وهو یو طرف ته شارټ باونډریانې هم وي خو بالنګ دومره جاندارو او بالکل لاین او لینتھ سره و چې او ته سره چانس نه ملاوېدو نو کوشش ته هغه طرفه ډېر و خو بالنګ زمونږ دومره مزیدار دی نو که پلینس باندې تو لاړ شې نو داسې نه ده چې لکه ته څومره جارحانه بیټسمین کرس ګیل ولاړې نو بس تو به هر بال چکه کې نو دا چې په پلیننګ باندې تو کې نو ته به کامیاب یې د یری هیڅ ضرورت نشته ها احساس ضرور پکار دی چې میچ د یو ګران ټیم سره دی او هغې له هومورک صحیح پکار دی نو بالکل ټینشن مه اخلئ هومورک ضرور وکړئ السلام علیکم